अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहले पश्तो और फिर उसके बाद उर्दू में बात करूँगा। ज़िदी वक्त के कमज़े की मौजूद मानुदा दी L3 दा मखामख L3 हैदराबाद दी और दलते की जमा पर बैक साइड में कमज़े की बज़ता उस्तो ज़ेखे मदादी जनाब माल ऑफ हैदराबाद और दी सर कता सो मखामख गोरे दी BRT दी ट्रैक दलान दी बेतहाशा गंदुना खलक रोडी दलते के ची ट्रकुन राजी और दलते की खाली की दोम दी BRT ट्रकुन दी गराजी दलते की खाली की और दा दी BRT तकरीबन से सलूर काला पूरा के दो वाला दी 15 काला दी पूरा के दो वाला दी खोला तरूस पूरी दी दा चकम रोड दी दम टिक न शो और दा कम दी सर गन बला प्रोत दम टिक न शो बल्कि दा दी पसे पुष्ट चोले रे दा तरहा सर पर चता सुगुरे फेस्टी चौक पर दा मुकम्मल दी दगम निश्ता फुटपाथ निश्ता और दी रोड में जो शविदा सुगुरे वसरा और आग रोड में इनकम्प्लीट और दा खुदा खेद मुंह बदा हुए माल ऑफ हैदराबाद ताज़ा जुड़ी की लगे उस दरी रोड पर बारह की किता सुगुरे दरी 15 कालो शो द दुनिया जहान खलक दरी पर तकलीफ की खोले दगजे किता सुगुरे मुखामख द दुनिया जहान गट गट ट्रकुन राजी दलते की तशीगी और गंदुन दलते की प्राती खोचते दो वाला ददी गंद दो चते दो वाला सुकिश्ता दा गोरे जी मखामख बजता उस्तखिमه दा गट गट ट्रकुन दलते की रागली खाली شوی دي خو د دې دو چتول والا سو کندیشتا دا اوس زما مخ دی وخت مال حیدرآباد طرف ته دا ټول کچري دا زما خالي نشم ورچ پاندازه باندې دا سون روډ دی دا ټول کچري او په دې کې د خور د دلو لوګره گاډي روان دي د باندې دلو ته ګوره دلته کې زموږ سټوډنټانو زموږ ماشومان او زموږ بچي په دې باندې راځي او د دې خور د غند ور دي کچا لارې ښکار کیږي او دا خو وزنه مې چې دا مال افای تبا چې کنده په 15 کالو شو دا نه پوره شوی بس خیر دې خبره نه خو لوی پروجیکټ چلیږي به خو بیسیک چې کوم خبره نه غداره چې کتا سو ګوره دا د دې په شا باندې دا غند چې څومره تاسو ښکاری نو که زه د دغه ته ورخم دي د کرش دی ډیری ته خجم دا خیر کرش دی راځم کړی دا بل دی پکاري کې دا خیر دی خو دغه مخامخ چې غند کم تاسو ته مو خله دا کرش نه دی دا کانی دی او غند بلاره دا دی راوړی دی د حیدرآباد په دې دغه کې د دې زموږ چې کوم ټیک دی د دې لاندې ورزول لري او بیا د سره سره به تاسو ته دا خو مجدا ګوره ټول ګن پروت او انکمپلیټ روډز چې کوم دي نو هغه تاسو مخامخ دي او دلته کې غټ غټ کندې دي او دلته کې تاسو یې غونټه سماره کچري زمونږ بچي مازیګر ماخام یا ماسوتن ټیم کې دلته کې کوزي کې چې کوم زمونږ پیغلي جنې کې زمونږ بچي دي د سکار ناراضي د سډیوټین ناراضي یا د مطلب څه شاپینګ کې راضي په دې باندې کوزي دا یو دومره ډراونه شکل د دې جوړ دی چې دې کې دروازې خصو د شپې خصو چې دروازې په کې سړی یریږي یو اهم خبر زه تاسو ته کوم ګوره چې کوم ځکه د دې د ډکېدو سبب بس پکاره چې مطلب د دې فیلینګ وشي کنه نو دومره غټي کندي د سره په دې مخ چې تاسو ګورئ دا زموږ انټرست دی او انټرست سره دا ګورئ دا زموږ پوزیشن زموږ حال دی دې طرف ته خو به خیر زنه زما چې کوم بیوقوفانو کوم شودګانو انجینرز کوم دا د نالې د لاندې کړی دا ټول بکواس تاسو چې ګورئ یو خاص سمیل دلته کې یو ګنده بوی دلته کې او دا ټول د مال اف حیدرآباد چې زموږ کوم دی دا غي د لاندې دا ګورئ دا ټول ګنده دا به تهاشه ګنده دا ته خیمه داسې ته خیمه داسې تاسو ګورئ دا به ټول تاسو ته ښکاره شي دا ټول د دې په سایډونو باندې ګن پروت دی د دې پاس جوړ کړی د دې په دې باندې د مال حیدرآباد د پاس جوړې دي شو چې دا سټیشن دی په کروڑونو روپے چې کوم ناجایز دي دا کړي خرج کړي دي دا به د مال حیدرآباد د لاندې جوړ کړو د پاس جوړ کړو دا مسله باندې هر وخت اوس زه یو اهم خبر دا کومه کچري په دې کې فلډ راغی په دې نالې کې نو دا ټول خو وړي خو هغه ځای کې ما سره مخامخ سایکل زیرو چتومه دا زموږ غزو سایکل چې کوم دي کنه دا غه تاسو ګوره پوزیشن تاسو ګوره مکمل بدا چې کوم نه فلډ طرف د فلډ په دغه کې برازي په دې فلډ کې سکه برازي خو تاسو تخکاری دا د BRT دی لاین سره خوا کې خوره او دا که تاسو ګورئ نو بیا د سایکل سره خوا کې دی د اوبو لپاره د ودرولو لپاره د بندیدو لپاره د سټاپ کولو لپاره دی زیوت جوړ کړی دی خو کنه دا سره شودګانو د ماشومان غونټه کې کار کړی ته دا ګورنمنت نه کړی بلکې دا چا انپړو جاهل کس کړي انجینرز نه کړي دا نه دی دغه مخه ته بالکل د BRT د سټیشن مخه ته ګورل ته دا ولر دی ټیکسیان ولر دی ټیکسیان ته پراپر یو ځای پکار دی چې دلته کې داسې ځای د هغه ځای نه والي تر دې پر جوړ شي ته کې پارک ګاډي پارک کیږي څومره خلک راځي چې دا ګاډي سیف ولاړي د باران نه د دوړو نه د خورو نه د ګرمۍ نه او ورسره زموږ د بچی چې کوم دلته راځي دا هم سیفي اوس دې کې زه تاسو ته چې کوم اصل شی خیل وایم نو هغه داري چې دا جی انټرست دی یا د اوټ ګیټ دی اوس د دې اوټ ګیټ ته تاسو ګور دا زه دومره کم دی چې په دې باندې کې بچی مور سره رواني غم را پریوتی شي او که زنانه سلیپ کیږي
نو هغه هم سلیپ کېدی شي ځکه چې دا ډېر سلیپري دا شی ډېر سلیپري جوړ شوی دی. اوس دې نه مخامخ که زه دا ګورئ دا کندې دي، دا ټولې کندې دي، دا بالکل د BRT سره بالکل مخامخ. بیا ورسره هغه چې کوم دې ځای کې کوم یو دیوال په کار دا ګوره فلټ بالکل د فلټ په رینج کې به دا راځي. فلټ کوم دی زه لږ متکې ښکته تاسو وګورم دا ګوره جناب دا ګنده نالۍ ده او د دې نالۍ باندې فلټ څه ټایم کې به راتلی شي او دا فلٹ دلتا کی راختی شی. اردو طرف سے بزر اعظم اس وقت میں جہاں پہ کھڑا ہوں یہ ہے جناب مال آف حیات آباد. اور مال آف حیات آباد میں چونکہ بہت سارے لوگ یہاں پہ آتے جاتے ہیں، اسپیشلی اسٹوڈنٹس یہاں آتی اور جاتی رہتی ہیں، لیڈیز ہمارے بچے، اور ان کے لیے جو رستہ ہے اس رستے کی پوزیشن میں نے آپ کو دکھائی کہ یہ 4 سال کے بعد بھی یہ رستہ ٹھیک نہ ہو سکا، پتھر پڑے ہوئے ہیں یہاں پہ بڑے بڑے کھڈے ہیں. پھر اس کے بعد میں نے آپ کو وہاں دور دکھایا کہ جناب وہاں پہ مختلف قسم کی گاڑیاں آتی ہیں اور وہاں پہ گند جو ہے وہ پھینک جاتی ہیں اور وہ ڈھیروں کے حساب سے گند وہاں پہ پڑا ہوا ہے. پھر میں آپ کو فلڈ کی پوزیشن بتاتا ہوں. اگر اس نالے میں یہ ایک بہت بڑا گندا نالا ہے، اس میں اگر پانی آئے گا تو وہ فلڈ ضرور یہاں پہ پہنچے گا. اور یہ آپ کو ایسے نہیں لگتا ہوگا کہ جناب یہ کسی انجینئرز نے یہ جگہ بنائی ہوئی ہے، بلکہ آپ کو یہ لگے گا کہ جناب یہ کسی جاہل اور ان پڑھ اور گوار نے یہ جگہ بنائی ہوئی ہے. یہ اسپیشلی چونکہ یہ انٹرسٹ ہے اس کا حیات آباد کا، تو حیات آباد میڈیکل جو ہمارا مال آف حیات آباد ہے اس کا انٹرسٹ ہے، تو اس کی انٹرسٹ کی پوزیشن حیات آباد کی سب سے خوبصورت ہونی چاہیے، جبکہ اس کی پوزیشن یہ آپ کے سامنے. اور یہ جو گندا نالا اور پھر اس سے جو گندی اسمیل آتی ہے وہ کسی بھی وقت کوئی بھی بندہ یہاں پہ کوئی جاہل بھی محسوس کر سکتا ہے، اور بچے تو چھوڑیں بڑے اور بوڑھے بزرگ سب اس کی گندی اسمیل کو محسوس کر سکتے ہیں. یہ اس کی پوزیشن ہے، گند کے یہاں پہ ڈھیر لگے ہوئے ہیں. اور اسپیشلی اگر آپ اس کو دیکھیں گے تو یہ ہمارا جو مال آف حیات آباد کا جو ٹریک ہے، یہ اسٹیشن جو ہمارا ہے وقتاً فوقتاً وہ گندگی کی وجہ سے تباہی کے دہانے پر جا رہا ہے. میں آپ کو ایک بات تھوڑی سی میں یہ بتانے کی کوشش کروں گا کہ جہاں سے اگر آپ دیکھیں کہ سیڑھیاں اتر رہی ہیں تو اس جگہ کو پورا خوبصورت اور کھلا جو ہے وہ بنانا چاہیے، تاکہ یہاں سے اگر کوئی اترے گا تو اس کے لیے آسانی ہو. بلکہ آپ اگر دیکھیں گے تو سیڑھیوں کی پوزیشن بھی بہت کم ہے، اور پھر جو نیچے جگہ ان کے اترنے کے لیے بنائی گئی ہے وہ بھی کم ہے. اور گندگی تو خیر اس کی تو آپ بات ہی نہ کریں، کیونکہ یہاں پہ یہ جو ہمارا مال آف حیات آباد ہے شاید یہاں پہ کوئی لوگ نہیں بستے، شاید کوئی اور مخلوق بستی ہے. میں ریکویسٹ ان متعلقہ اداروں سے یہ کرتا ہوں کہ مال آف حیات آباد جو ہے اس کی یہاں سے لے کر وہ سفید جو گاڑی کھڑی ہے بلکہ اس سے بھی آگے اس گند کو اٹھایا جائے، اس جگہ کو صاف کیا جائے، اس روڈ کو بنوایا جائے. اور اسپیشلی یہ جو ہماری زو سائیکل جو ہیں ان کو یہاں سے یا تو اٹھایا جائے اور یا پھر ان کا یہ جو اسٹیشن ہے اس کو اونچا بنایا جائے تاکہ یہ فلڈ سے دور رہے. دوسری میں آپ کو ایک اہم بات بتاؤں کہ اگر یہاں پہ آپ تو اجازت نہیں دیتے، لیکن اگر آپ یہاں پہ دیکھیں گے تو یہاں پہ ایک بندہ ڈیوٹی پر مامور ہوتا ہے جس کے بیٹھنے کے لیے یہاں پر کوئی جگہ موجود نہیں. دھوپ بھی یہ دھوپ بھی انجوائے کرے گا اور ساتھ میں جو ہے وہ بارش بھی اس پہ آئے گی اور ساتھ میں گندگی اور مٹی بھی اس کے اوپر آئے گی. ان کے پاس نہ کھانے کا بندوبست یہاں پہ کوئی ہے کہ بچہ بیٹھ کر کوئی کھانا کھائے، یا نہ اس کے پاس سیٹ ہے اور نہ ہی پینے کا پانی کا بندوبست ہے. بلکہ اسپیشلی میں یہ کہوں گا کہ ہماری جو بائی سائیکل ہیں یہ بھی یہاں پہ تباہ ہو رہی ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.